د غمونو دی باران دی وصال نشتا هر میل دی پریشان دی وصال نشتا د پردی وطن بساسا در توایم پا ارمان پسی ارمان دے وصال نشتا ہر سے دیر دی خونور شاد ناصر وزیرا بس کمیں دیو جانا دے وصال نشتا السلام علیکم تاسو په خدمت شهر بن الله ملنګ حاضر ده او د نوې ویډیو کلیپ جوړولو کوشش مې شروع کړی دی امید کوم چې ملګري او خوښ شي د نورشاد ناصر په اجازه سره یو رباعي دو نورشاد مزه مزه د ورغړ کلی نمازه مزه مزه د ورغړ کلی نمازه دا بشي در پسې خړ کلی نمازه او د پردي وطن کیسې مکړه نورشاده او د پردي وطن کیسې مکړه نورشاده سړی ورکړي لکه مړ کلي نمازه د تاسو په وجه نورشاد ناصر ته ورسه چې موږ تاسو سره د څه خوږه خوندور شریکو نورشاد ناصر سلام علیکم وعلیکم السلام ربی الله مالم زه د تاسو ډېر مشکور او تاسو شکریا ادا کوم چې په دې مصروف وخت کې تاسو ټیم وسته او دغه خورې ورک شوي خلک پسې تاسو ګرځئ او د سکرین مخ ته ورولئ او د خلک سره یې مخامخ کوئ موږ تاسو خو بیا سره نږدې خو دا نر کسون چې زه وینم تاسو د پیج د لیارې نه دا انتهایي ډېره د فخر او شا خبره ده چې داسې خلک مخ ته تاسو راوویستی او خلک سره یې مخامخ کیستی زه چې کومه دو خپل د یوه غزل یو دوه شعرونه او یو غزل درته وړاندې کړم شعرونه دي چې قابل نشوم پاتې د پوښتنې سوچ مې وکړو قابل نشم پاتې د پوښتنې سوچ مې وکړو کیسه د دې بوډۍ ډېره دردمنه راته ښکاري او نورشاد ناصر ګوره مې چنار چنار ځوانۍ ته نورشاد ناصر ګوره مې چنار چنار ځوانۍ ته ولاړه په ګودر چې یم ځان ونه راته ښکاري او بل یو غزل دې ته وویو غزل عرض کوو چې په اور د هجر لغړن زما د سوي ژوندون په اور د هجر لغړن زما د سوي ژوندون مړه پرېږده یې اوس تېر شوی د تېر شوی ژوندون او زه به ګډون د یوه هجوم په شانې وکړم پکې زه به ګډون د یوه هجوم په شانې وکړم پکې ستا مبارک شه دغه نوی ژوندون او کله ناکله مې راموړ شي زړه د غریو ډک شي کله ناکله مې راموړ شي زړه د غریو ډک شم وی به تر څو پورې زما سپیره کاکه ژوندون او چې هیله نشي د ستم غشي کړه پس را پورې چې هیله نشي د ستم غشي کړه پس را پورې زما خو هسې د ایرې ایرې هم لوی ژوندون او اخري شعر دی چې نورشاد ناصر باندې اثر ستا د فراق وګوره
نورشاد ناصر باندې اثر ستا د فراق وګوره پټ پسینه کې هر زخم زوی زوی ژوندون مړه پرېږدایه اوس تېر شوی د تېر شوی ژوندون په اور د هجر لغړن زما د سوی ژوندون مننه د ټولو کتونکو چې مونږ یې تر دې حده زمونږ ویډیو کتله او برداشت یې کړو یو جهان مننه ستاسو د راتلو یو ځل بیا هم او د لیدونکو او کتونکو هم مننه ښاد و آباد اوسئ مهرباني